بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتح مبارکه سوره چې د قران عظیم شان ته څلوېښتمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 9 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. ای پیغمبره مونږ تاسو ښکارا فتح درکړه ترڅو چې الله ستاسو مخکنی ورستنی هر ګناه نه درتیر شي او پر تا باندې خپل نعمت بشپړ کړي او تاسو سم لار دروخي او له تاسو سره قوي مرسته وکړي. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اما ذات دی چې د مؤمنانو په زړونو کې ډاډینه واچوله ترڅو چې د خپل ایمان ترڅنګ هغوی د یو بل ایمان زیات کړي. د زمکه او اسمانونو ټول لخرې د الله د قدرت په اختیار کې دي. الله خپو او خیر د حکمت خاوند دی. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. غدا کار د دې لپاره کړای دی ترڅو چې مؤمن نارینه او ښځې د همیشه اوسېدلو لپاره داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیدونکي وي او د هغو بدۍ به له هغو نه ایسته کړي. د الله په نزد دا ستر بریالیتوب دی. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. او هغه منافقانو نارینه او خځو ته او مشرکو نارینه او خځو ته سزا ورکړي چې د الله په باب بد ګمان لري د بدی په ګرځونه کې په خپل راګیر شول. د الله غضب ور باندې وشو او هغه ور باندې لعنت وکړ او د هغو لپاره دوزخ تیار کړ چې خورا بد استوګن ځای دی. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. د زمکه او اسمانونو لخرې د الله د قدرت په اختیار کې دي او هغه برلاسی او د حکمت خاوند دی. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. ای پیغمبره مونږ ته شاهدی ورکوونکی زیری ورکوونکی او ویرونکی لګلای ترڅو چې ای خلکو تاسو پر الله او د هغه پر پیغمبر ایمان راوړئ او د هغه ملګری شئ او د هغه تعظیم او درناوی وکړئ او سهار او ماښام د هغه د پاکۍ بیانونکي اوسئ. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. ای پیغمبره کوم کسانو چې له تاسو سره بیعت کوي هغوی په اصل کې له الله سره بیعت کوي. د هغو د لاسونو د پاسه د الله لاس
اوس چې څوک دغه وعده ماته کړي د هغه د تعهد ماتولو وبال به په خپل پر همغه باندې وي او څوک چې پر هغه وعده باندې ودرېږي چې هغه له الله سره کړی ده الله به ډیر ژر هغه ته لوی ثواب ورکړي. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. ای پیغمبره له اطرافي کلیوالو عربو نه چې کوم خلک شاته پری خودل شوی وو اوس به هغوی راشي او مرو به درته وایي چې موږ د خپل شتمنیو او اولادونو فکر بوخت کړیو ته زموږ لپاره د مغفرت دعا وکړه. دوی په خپل ژبه سره هغه څه وایي چې په زړونو کې نه وي. دوی ته وایي ښه همدا خبره ده نو څوک دي چې تاسو په باب د الله د فیصلې په بندولو څه وس واک لري که هغه تاسو ته څه ضرر رسول وغواړي یا ګټه دربخل تاسو له عملونو څخه خو یوازې الله خبر ده خو اصلي خبره ده نه ده چې تاسو یې کوئ. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. بلکې تاسو داسې وګڼل چې پیغمبر او مؤمنان به خپل کورنۍ ته بیرته راونه شي ګرځیدلای او دا ګمان تاسو په زړونو کې ډیر ښه ولګید او تاسو ډیر بد ګمان وکړ او تاسو تباہ کیدونکي خلک یې. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. پر الله او د هغه پر پیغمبر باندې چې کوم خلک ایمان نه لري دغه سي کافرانو لپاره مونږ بل شوی اور تیار کړی دی. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. د اسمانونو او زمکې د پادشاهي مالک الله دی چاته چې خوښ شي بخنه کوي او چاته چې وغواړي سزا ورکوي. الله بخونکی او مهربان دی. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. کله چې تاسو د ولجې تر لاسه کولو لپاره ولاړ شئ نو دغه بیرته پاتې کیدونکي خلک به تاسو ته ارومرو وایي چې مونږه هم له ځان سره تلو ته پریږدي. دوی غواړي چې د الله فرمان بدل کړي. دوی ته په ډاګ وایي چې تاسو هیڅ کله له مونږ سره نشئ تلای. الله لازمه خدا فرمایلی دي. دوی به وایي چې نه بلکې تاسو پر مونږ حسد کوئ. په داسې حال کې چې خبره د حسد نه ده بلکې دوی په سمه خبره بیخي لږ پوهیږي. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. دغه بیرته پاتې کیدونکو اطرافي عربو ته وایي چې ډیر ژر به تاسو له ځاسې خلکو سره د جنگیدو لپاره وبلل شي چې ډیر قوي دي یا به تاسو له هغو سره جګړې ته دوام ورکوي یا به هغوی غاړه ږدي. په هغه وخت کې که تاسو د جهاد د حکم اطاعت وکړ نو الله به تاسو ته غوره اجر درکړي او که تاسو په همغه شان مخ واړو لکه چې څنګه مو مخ کې اړولای دی نو الله به تاسو ته دردناکه سزا درکړي. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات
تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. کوړوند ګوډ او ناروغ جهات لړ نشي نو څه باک نشته. څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړي الله به هغه په هغو جنتونو کې نه باسي چې تر هغه لاندې به وي علي بهيږي او څوک چې مخ واړوي هغه ته به دردناک سزا ورکړي. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. الله له مؤمنانو څخه خوشاله شو کله چې هغوی له ونې لاندې له تاسو سره بیعت کو. د هغو د زړونو حال هغه ته معلوم. له دې عمله پر هغو ډاډیانه نازل کړه. هغه ته په انعام کې فتح ورکړه او د ولجې ډیر څه مالونه ورکړل چې هغوی به ډیر ژر تر لاسه کړي. الله بر لاسه او د حکمت خاوند دی. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. الله له تاسو سره د ولجې د خورا ډیرو مالونو وعده کوي چې تاسو به هغه تر لاسه کړئ. په سم دي سي ډول خدغه فتح هغه تاسو ته درکړه او تاسو پر خلاف د خلکو لاسونه لرا پورته کیدلو څخه منع کړل تر څو چې د مؤمنانو لپاره یو نه شي او الله تاسو ته د سم لارې هدایت درکړای. په دې سربېره هغه له تاسو سره د نورو داسې ولجو هم وعده کوي چې پر هغه باندې تر اوسه پورې تاسو نه قادر شوي او الله هغه یې سر کړی دی. الله په هر څه قادر دی. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. دغه کافران که په دې وخت کې له تاسو سره جنگیدلی وای نو ارو مرو به شاړه ولې و او هیڅ ملاتړ او مرستن دوی به نو مونږلای. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. دا د الله کړن لار ده چې په خوا زمانو را روانه ده او ته به د الله په کړن لار کې هیڅ بدلون نه مومي. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. ما غزات چې د مکې په دننه کې د هغو لاسونه له تاسو نه او تاسو لاسونه له هغو نه منع کړل. په داسې حال کې چې پر هغوی تاسو ته برای درکړی او تاسو چې څه کول الله هغه لیدل. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. هغه کسان دي چې هغوی کافران شول او تاسو له مسجد الحرام نه منع کړی او د قربانۍ او خانه حبس کړل دي چې د قربانۍ ځایو ته ورسیږي. که په مکه کې داسې نارینه او ښځې موجود نه وای چې تاسو نه پیژنئ او کدا خبره نه وای چې په ناآگاهانه ډول به تاسو هغوی په عمل کړی او په دې سره به پر تاسو پړه راشي نو الله به تاسو ته اجازه درکړي وای چې د زور له لارې تاسو مکې ته نه وتلی وای. مخنیوي د دې لپاره وشو ترڅو چې الله چې څوک وغواړي په خپل رحمت کې داخل کړي
هغه مؤمنان کبیل شوی وای نو د مکې له خلکو نه چې کوم کسان کافرانو هغه ته به مونږ رومرو سخت سزا ورکړې و. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. همدا دلیل دی چې کله چې دغه کافرانو په خپل زړونو کې جاهلانه دریځ ټینګ کړ نو الله پر خپل پیغمبر او مؤمنانو باندې ډاډینه نازله کړه او مؤمنان د تقوا د خبرې پابند وګرځول چې هغوی د هغې زیات حقدار او اهل. الله د هر شي علم لري. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. واقعي کې الله د خپل پیغمبر دغه خوب رښتیا کړ چې که الله وغواړي تاسو به اروم مسجد حرام ته د پوره امنیت سره ننوځئ. خپل سرونه به وخري او ویښته به لاند کړئ او پر تاسو به هیڅ ویره نه وي. هغه په هغه خبرې پوهیدو چې تاسو ور باندې نه پوهیدلې. دې عمل هغه د خوب پوره کېدون مخکې تاسو ته دغه نږدې فتح در په برخه کړه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما غد الله ذات دی چې خپل پیغمبر له هدایت او حق دین سره لېږلی دی تر څو چې هغه پر ټولو ادیانو باندې غالب کړي او په دې حقیقت باندې د الله شاهدی کافی ده. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد الله پیغمبر دی او کوم کسان چې له هغه سره ملګری دي هغوی پر کافرانو سخت او په خپل منځو کې خواخوږي دي. ته چې کله هغوی ګوري پر رکوع او سجده او د الله د فضل او د هغه د رضا په طلب کې بوخت مومي. د سجدو نکي نکاني د هغو پر مخونو موجود دي چې په هغه سره هغوی بیل پیژندل کیږي. دا د هغو صفات په تورات کې او په انجیل کې د هغو مثال داسې ورکړ شوی دی چې ګواکې یو کښت دی چې لومړی هغه خپل څانګې را باسي بیا یې هغې ته قوت او وده ورکړه بیا هغه مخ په پخېدو شو بیا هغه پر خپل تنې باندې ودرېد. هغه کروندګر خوشالوي تر څو چې کافران د هغو په تقوی او سمسورتیا باندې له غوسې وسوځي. د دغه ډلې خلک چې ایمان راوړی دی او نیک عملونه یې کړي دي الله د دوی سره د بخښنې او لوی اجر وعده کړی ده.